Assalamu alaikum. Nan the Elementor the series for videos ke mungan inshallah login discuss kau. Chitta so pakhpal website ki login singa chole shi ya khalak sa so website ki singa register ki de shi. Di the para mung sara login da yo element te da mung drag ku di ta. Dee ki sa predefined fields di kana like a username show, email show, password show. The dee adjustment ta sul tana koli shai size wagera wala kamole ziyat koli shai. Baki da un do field di na ziyat nabi. Ya badai pa username o password baan login ki ki di na ilawa bala tarika nishta. Label ka ta show kol wadai ya height kol wadai. Baya button dee mung sara no button la ta so khpal text sa mor koli shai by default login dee. Da da button position dee da ta so khpal design mutabik set koli shai. دین علاوہ مصر ایڈیشنل آپشن دی کنا چی کل یو کس لاغین شی نو آغا کم خواری ڈائرک کی گی نو که سکسسفل لاغین شنو تاسو دیده پار یو ڈیش بورڈ پی جوڑ که اغیی تی بوزدی دا برد زمخ کی اوخی ما کل چی لاغ اوٹ شی نو چرت دیزی لاس پاسورڈ والا آپشن پکار دی کنا نو کس تاسو پکاری نلتا که دا لاس یور پاسورڈ آپشن برازی کنیمی پکار نبرازی رجسٹر لنک هم پکار دی کنم دی پکار دا دا رجسٹر لنک دی ریمیمبر می والا آپشن کوکیز وغیرہ logged in message چکل login شی welcome آگا message custom labels کتا سوئی چیر دی username پزید زبل سی شی کولو آنم دا تاسو کولی شی اس دا register option کی دی شی تاسو سر رانی شی ٹک شو اگی وجہ سا دا کمونگا راشو setting تا او general تا دیکی option دی anyone can register by default دا offی زیادہ سیف چینجز وہ ہما وہ دا زی ریفریش کو ہما دیزی نبا دا ریجسٹر آپشن تلے ہوئی دا گولی ریجسٹر آپشن نیشتا زی کلک کو ملتا بٹن ایڈیشنل آپشن ریجسٹر آپشن نیشتا مسئل تا اولی نیشتا اگا مون دیزی ناف کردے نو تا سو بدلتا کی دا آن ساتا ہی چیئر سو کم ریجسٹر کی دیشی دی ویب سائٹ کی دا اگا با بائی ڈیفالٹ سو رولی دکا یو رول دے سبسکرائبر تاسو اینیتنگ ساتا لے شئی save changes اسی ریفریش کا اسو ہوئی you are already login زی login شئی مورد داما دا شو کئی کتا سو چک کول غواڑی نو یو نوے incognitive window بکلو کو دیگی بدا پیسٹ کمونگا دا اس ماس را دا register option ہم شو کئی دا login option ہم شو کئی اس کا زی پر register باندے کلک کم دا ماتا دا form کلو کو دا registration زی با دی کیور کم mxt ٹھیک شو او abdul.muksit@khawarizmi.com پا دی ایمیل باندے دا ما تک چیئے را خپل ایمیل دے چک کا پا دی سرور ما سرا smtp نا دے کنفیگر نو ما تا ایمیل نشی رات لے زبا منولی دا اپروف کم users تا بلار شم all users دارے mxt پا کرا گئی دے edit پاندے با کلک کم زا adminium نو دل تا بدل پاسورڈ جنریٹ کم دا دے دا پاسورڈ دے و دا ما اپڈیٹ والو دا user ما سرا اس اشتا دے کرنٹلی زا incognitive window تر آزا ما او دا ریفریش کوم دیسا چلو شو ریفریش اپ ڈیٹ چھتا کیش ایمیش ایپا کی پرو تک سی صاحب کتاب دے اوکے ریفریش تا ماسر راغو آگا زب اس ورکم ایم ایکس ٹی او دا دی پاسورڈ وو دا ٹک شو لاغین دا گورا زا لاغین شو زا چکل لاغ اوٹ پریس کم زا واپس دیزی تر آگا دا اگر لاغین او لاغ اوٹ والا سٹرکچر دیستا سو اوز دیکھ یوسو سیزو نا نمبر ون ری ڈائریکٹ آفٹر لاغین زوے ما چی کل یو کس لاغین شی اگر دی ڈیش بورڈ پیج تا لات شی نو زوہ کوئکلی لات شم دلتا با یو نوے پیج جوڑ کما ڈیش بورڈ ٹک شو پبلش ایڈیٹ وید ایلیمنٹر دی پیچ کی ماس رسم نیشتا دل تا بز یو اغا واخ لما فیلڈ دل بز بیگراؤنڈ چینج کما سپوز دا دا ما بیگراؤنڈ شو ٹک شو او دل تا کزا یو ہیڈنگ اخلم ٹک تا دا ہیڈنگ کلر بشی وائٹ یا بلیک دا heading text پسی تا اس تمہارا dynamic element خولی ہوگا نا دا غی صحیح استعمال دلتا کرے ما با دی کلک کو زبا دی تو ام چیئے را تمہارا user info شو کوا او کم user چی login شوی دا غی نم ماتا خوایا
ټیک شو دا ورس ایم ایکس ټی دا شو کوي ځکه چې ما نیم هم دا ور کړی د ایمیل په ځای دلته موږ سره بیفور دی زه به ته ولیکم چې ویلکم ویلکم پلان کې ټیک شو آفټر هم تاسو لیکلی شئ اینڈ سو آن ستاسو ښه ده فال بیک څه دپاره استعمالیږي که دا یوزر نیم دی کې نوی یا یو کس نی لاګ ان شوی نو دا شی شو کوه یو آر ناٹ لاګډ ان ٹھیک شو دا مو واچولو اپڈیٹ اوس په زه واپس راشم دی پیج ته او دی کې بور کوم چیرې کله سکسیسفل لاګ ان شي نو ډیش بورډ ته بوځه ډیش بورډ پیج ته ٹھیک شو اپڈیٹ او لاګ آؤٹ نه بعد دی مین پیج ته راولا دی پیج څه نوم دی هوم دی که څه شی دی ډیش د دې پیج څه نوم دی سامپل پیج دی جوړې سامپل پیج دی بالکل ٹھیک شو دا فلو زموږ برابر شو ریفریش کو ایم ایکس ٹی او دای پاسورډ دای هوپ چوم دا بای لاګ ان ډیش بورډ ته راغو ویلکم ایم ایکس ٹی زه به دا چینج کوم دا ډسپلی نیم به چینج کوم تاسو ته نور هم میننګ فل شي ٹھیک شو اپڈیٹ ٹھیک شو ویلکم عبدالمقصد اوس یو کس دغه لاګ ان شوی نه دی ٹھیک شو ګورو چې دا سیشن شته که نه بالکل شته دا زه بیک ته ځم او دا زه لاګ آؤټ کوم لاګ آؤټ اوس یو کس دغه لاګ ان شوی نه دی او هغه ډیش بورډ پیج ته لاړو نو موږ سره خو یوزر نیم انفارمیشن نشته نو دا وتا ته د فلی هغه فال بیک والا آپشن ورکوي یو آر ناٹ لاګډ ان ٹھیک شو نو دا او تاسو سره لاګ ان پیج چې دا لاګ ان پیج څنګه کار کوي لاګ ان فارم باقي د دې سټایل وغیرہ تاسو خپل سیټ کولی شئ چې د فیلډز به ټیکسټ کلر څنګه وي او د دې بارډر ماډر که تاسو ور کول غواړئ دا ټوټري تاسو په خپل کولی شئ که تاسو انسپریشن پکارې نو پینټرست ته ځئ او پینټرست کې ور کوئ څه شو لکه سرچ زه لاګ ان شوی نیمه یا اینی وے لاگ ان پیج لے آؤٹ دا گورا دا خود ای بلا ٹیمپلیٹس دی پا گوگل کی دی کتا سو خشتا خشتا ٹیمپلیٹس چکم دی دا 110% پا اگر کی پا ایلیمنٹر کے دا تا سو امپلیمنٹ کولے شئی دا اوڑو کشان دی کی ٹوٹوریلو دا لاگ ان حوالی سرا پا فیوچر کے اومنگا دا ڈسکس کو چیرہ تا سو کسٹم اگر سنگے جوڑولے شئی رولز لکه دې کې موږ سره تشته ایډیټر دی ایڈمنسٹریټر دی او ماډریټر دی تاسو ته خیم کوئیکلی جنرل تر راشي دا تاسو سره رولز دي ٹھیک ده کنه چې تاسو کوم قسم رول جوړولای شئ په فیوچر کې به دي کې موږ خپل رولز چې زمونږ د پلګ ان ډیر غټ سیریز پاتې لري خو زه پهل دا ویم چې د ایلیمنټر چې دا کوم ایلیمنټس دي د ایلیمنټس چې زه دا تاسو ته دا ختم کوم چې دې ایډیا ستاسو شي نو بیا کوم ډیر کمپلیکس نه کمپلیکس ویب سایټ هم جوړو نو تاسو ته به ایډیا وي که څه کوشچن هم وي نو په کمنټ کې ولیکئ وسلام